Dacă să îngace ar piu să aibă press briefing detail să rău, ce să tămbăr na, da eu se înțelea strașeva, ce să tămbăr mă ne că să remran, că rie că pe fel ducan, că da părciun ducan, că aga maham manzana bat target șeva. Aga na bat via 15 tămbăr, tăcriban eu nu lăsură de bat. Așa orice o că Erteza Hasan o Mie Hasan Jan, medical store de aga că target șeva. د دې دوړو واکې وو چې کوم ټیکنیکل بیسز باندې کوهارت پولیس تفتیش سٹارټ کو نو نوی نوی انګل په دې کې راخره شو یو خو مونږ یو دریم کس فسیلیټیټر یا هاندلر ائیډنټیفای کو په سپاټ باندې مین کسانو چونکه ماسکس او هلمټ یا چولې وي خو دا دریم کس وداوت ماسکو هغه نه مخکې پهلا غیر شو اغه نه تفتیش مخکې چې بیا کوم دوه نور کسانو مین یو شوټر ګولې چلولې او لاول موټر سایکل وای اغه هم گرفتار شو موټر سایکل چې کوم په بوا کې استعمال شو اغه هم د نری کور شو او دوی کنفیس هم کړل خپل دغه او بل مین خبره ضروری خبره ده چې یو کمیونټی نه اله تشیول کمیونټی کسان درې وړ ټارګټ شو نو یو دغه سیکټریان ټینشن په ټول ریجن کې دینا جوړ شوی او چې مې بي ستنظیم یا صرف اله تشي ول کو نه ټارګټ کی خو بیا دا ښکارا شو د دې انټروګیشن نه چې دوی ستنظیم یا سه مذهبي مدرسې سره سره تعلق نه دی بلکې د دشمن مونږ ورته مرسینریز والے شو حجرتیان ورته ویل شو پیسې باندې یو کمیونټی هم بل کمیونټی هم ټارګټ کول او مقصد دا و چې دلته د دوه کمیونټیز په خپلو کې سره وجنګي زنه کوشچن یې داسې دي چې دا کسانو ایډنټیټي هغې نومونه وغیره او په کومه طریقه دغه شو چونکې انټروګیشن سټارټ دی تفتیش دغه سټارټ دی او عدالتي کاروایي دپاره هغه به مونږ انشاءالله تاسو سره شاته شي. ښه، دوه نور پوښتنې سر زما بیا غنه بعد تاسو دلته ټایم ورکولی شي. ښه سر، داسې دی چې د کې څنګه تاسو خبرو وکړه چې دا چې کوم ملزمان دي یا مجرمان دي یا دغه دي د دې څه مدرسې سره څه ګرو سره څه داسې تنظیم سره تعلق نشته، مطلب یو ټارګیټډ و چې هغه شیګان هم ټارګیټ کول او بیا تاسو وینا تر مخه دی بسونیان هم ټارګیټ کول یو سیکټریان دغه اپډیټ کو نو دا واقعیا خوش ده. دې مقابلې د دې واقعې پر ضد چې کم کسانو شیا سنی فسادات کریټ کولو کوشش وکړو په جمعتونو ډزې وشولې او نور چې دینا هغه کسانو نیولو دپاره یا هغه دپاره تاسو دغه کړي څومره کسان مو فایر کړي دي څومره دغه کړي چې کوم پهلا لائن آرډر وکوا شوی او چې څنګه مونږ بار بار وایو چې د دې بیسیک ټارګټ کلینګ مقصد هم دغه و چې د یو بل خلاف نفرت فضا جوړه کړي. بهرحال 15 ستمبر باندې چې کله ارتضی حسن او میر حسن جان ټارګټ شوی او ایل تشی کمیونټی زموږ خاص کر د ابراهیم زئی ول کوهاټ پېښور چوک کې هغه احتجاج کولو نو سو شرپسند هغه ته به هم شرپسند وایم هغه دوی نه بیل شول چونکه پولیس هم ټول توجه په دې پروتیسټرز باندې وه نو یو څو دوکانونو باندې هغه سټون پیلټینګ وکړو او فایر یې سټارټ کړو. هغه تاسو په علم کې په کار دي چې وي چې هم هغه ورځ دغه فایر وشو او بیا هم دغه سی سی ټی ویز فوټیج وغیرہ نه هغه کسان ایډنټیفای شول او نن نه یو تقریبا یو دوه هفته مخکې چې کوم هغه شر پسند وو هغه چلان دي هغه جیل ته دګری شوی دي. همدارنګې چې بیا جمعې په ورځ بیا یو پروټیسټ ریلی وشو هغه کوشش کولو چې بازار طرف ته امام مرګاو طرف ته لاړ شي خو کوهاټ پولیس هغه هم ډېر په حکمت عملی سره هغې نه ایسار کړل خو بهرحال هلته هم چې چا څه پراپرټي ته نقصان رسولو کوشش کړی وو پولیس افسران هغې کې زخمیان شول او یا څه قابل اعتراض نارې لګولې هغې خلاف هم هغه ورځ اف آی آر وشو او نیکسټ ورځ هغه هم چې کوم مین لیډرانو هغه گرفتار شوي دي هغه هم جلته شي. نن پریس کانفرنس چې کوم آر پی او سی وکړو دا چې کومې خبرې وشولې کوم نچوړې دا چې مطلب څه کوم ملزمان دي هغه یو پارټۍ سره تعلق نشته یا دا کیس روانو دی کې انویسټیګیشن روانو نو یو لیمن به دا خبره کوله چې د دې نتیجه به چې کوم دی هغه همدغه راسي نن چې کوم د پریس کانفرنس موږ واورو نو د دغه پوښتنې د دغه سوال او د دغه ځواب تاسو څنګه ورکړو؟ زه خو دې ته ډېر پازیټیو نظر سره ګورم چې زموږ عامو خلکو کې هم اگر چې یو دوه انسیډنټ لکه څنګه چې موږ ذکر وکړو وشو خو هغې نه بعد زمونږ مشرانو ته خاص کر د کوهاټ ریجن ټولو ته هغه بیا یو دوه ځله راغونډ شول دلته او دا ریئلایزیشن تاسو څنګه خپل وایئ چې یو عام سړی ته هم
چې دا کسان نشیه دي ملزمان نه سونی دي هغه شرپسندي او د بار د دشمن په لاس چې کوم پاکستان چې کوم نه په وجود کې راغلی دی او خاص کر د تیر 18-20 سال کې په یو طریقه یا په بل طریقه چونکه هغه په خپل جنگ کې چې کوم دوی مسلط کړو هغه کې ناکام شو اوس یې کوشش دا دی چې موږ په خپلو کې سره وجنګي هغه د سیکټیرین بیسز باندې هغه لینګویسټیک بیسز باندې هغه نیشنلټی بیسز باندې نو الحمدلله اوس دا هغه اویرنس راځي چې اوس یو عام سړي ته هم د پیله نه ریلایزیشن وي چې دا کسان شرپسندي او دلته شرپسندي دپاره مطلب تاسو د اولس سزا باور ورکولی شئ چې په دې کیس کې څه قسم مصلحت نه کار نه دی اخیستلی شوی بالکل 100% په دې کې دا ګرنټیډ ده چې زه خپل طرف نه دی ته نه سنی وایم نه شیعه وایم او څنګه چې آر پی او صاحب وایي چې نه د دوی سره تنظیم سره تعلق دی نه چېرته مدرسه کې یا طالبانو سره یا صدارنګې دغه یې پاتې دی کریمینل ریکارډ یې شته مطلب دا یو مین چې کوم فیسیلیټیټر وو هغه چې اوسه پورې کوم مونږ معلوم کړی دی پینډې ایرپورټ تانه کې د ډکیتی په ایف آی آر کې چلن شوی دی او دې نه علاوه په کوهاټ کې هم یو دوه ایف آی آر کې دغه شوی دی نو څنګه چې ما وایي چې مرسینریز وو اجرتیان هغه خو د دشمن په لاس کې راغلل په پیسو باندې صرف ټارګیټ ورکړی شوی وو چې دغه وکړه او الحمدلله الله پاک شکر وکړو چې کوهاټ پولیس کامیاب شو په دې کې کنه واکا یو دوه داسې نور هم انسیډنټ شوی وی نو خدا نخواسته بیا به واپس کې ډېر دغه خط شو.